السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ستنه کړی دی چې په کاروبار کې برکت نه راځي، په ژوند کې برکت نشته. که زرو ته لاس ور واچوم هغه راته ایریسي. محترمه یو تجربه سوی عمل در ښیم د سلف صالحینو، که د الله په رزق کې برکت واچوه، اوس به دا نیت کوې چې د یتیمانو د فقراو د مساکینو درد به په سینه کې پیدا کوي. دنیا د جنت د ګټلو دپاره الله مؤمن ته ورکوي. موږ په دنیا د وژخه رانسو، جنت بایلو. محترمه شیخ شهاب الدین احمد رحمت علیه مبارک وای که چا محمد رسول الله احمد رسول الله دغه دوې کلمې 35 15 واره د جمعې په ورځ وروسته د جمعې تر لمانځه په کامل اوداسه باندې اندې اوداسې وي، غسل یې د جمعې د لمانځه دپاره مسنون غسل کړی یې، بیا دغه پر یو کاغذه باندې ولیکي، په هغه قلم باندې چې هغه سیاهی خوري، رنگ خوري. محترمینو دغه وچ کلمان چې وس راووتل، د دې په خطه کې لا د ذائقه نه یې پرته. زه خپله که څاښت لیکم، که تعویض لیکم، که په سعودي ته په سفر لاړ شم، هلته هم زه کوشش کوم چې زه رنګ والا کلم پیدا کړم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له زمانې څخه مخکې دغه سیاهي د قلمه، رنګ د قلمه دا رواج شوی دی. اوس دغه بلاولي داسې وچ کلمان جوړ کړل راته چې هېڅ ذایقه نه یې ورپکښې. نو ښه دا دی چې هغه قلم چې رنګ سیاهي ورلویږي په هغه یې ولیکه، پکې ډېر اثار وي. پخوانۍ مشواڼۍ و علماو ته پرتې وې، کړک کلمان به پکښې وه، د لرګي سبحان الله داسې خوند به کاوه. نو په هغه کلمه باندې پر سپین کاغذ باندې دغه دوې جملې ولیکه، محمد رسول الله احمد رسول الله 15 واره. بیا هغه کاغذ په هغه بطاقه و په هغه پټوه و همیاني کې در سره پرېږده. الله به د رزق پراخ کړي، پر عبادت به معاونت درکړي، کومک به درکړي، د شیطان له مصایبو څخه به دې وساتي. وایي که چا کتل و دغه ورکې ته هره ورځ عند طلوع الشمس په وخت کې د راختلو د لمر او درود یم پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې وایه دغه د لمانځه درود شریف، نو وایي ژر دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په خوب وویني. وهو سر لطیف مجرب، دا یو ډېر باریک سر دی او مجرب دی، تجربه سوی دی. او دا عقیده غواړي محترمینو. هغه څوک چې عقیده نه لري هغه دپاره بیا ګټه هم نه کوي. صفحه 402 سعادة الدارين د امام یوسف النبهانی رحمت الله علیه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ورضوانه.